الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. نن درس ته په عنوان د هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحج والعمرة، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقہ په عمره او حج کې. عمره او حج دا عبادت ته او په هغه طریقه باندې امت لکول پکار دي کومه طریقه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل امت ته ښودلې ده. نبی صلی الله علیه وسلم په خپل ټول عمر کې سلور عمرې دا کړې دي. یو عمرة الحدیبیه، هغه عمره چې هغه په عمرة الحدیبیه باندې مشهوره ده چې نبی صلی الله علیه وسلم خوب لیدلی و او بیا د خپل ځان سره صحابه را روان کړي و راغلي و عمرې له د فتح مکې نه مخکې، چې بیا مشرکانو د غیرت د وجې نه، د جاهلیت د غیرت د وجې نه نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه دا مکې ته راپرې نه ښودل. نبی علیه السلام حدیبیه علاقه کې خپلې اوښان او قربانۍ هغه ذبح کړي او ویښتې وخوړل او د هغې نه بعد خپل ځان د احرام نه حلال که او واپس لاړ. او بیا دویمه عمره د نبی صلی الله علیه وسلم هغې ته عمرة القضا وی، چې د مشرکانو سره کومه صلح حدیبیه شوې وه، نو بیا پای کې یو خبره دا هم وه چې څه کال به تاسو عمره نه کوئ، عمرې له به کال له راځئ. نو په راتلونکي کال کې بیا نبی صلی الله علیه وسلم د دې عمرې د قضایي راګرځولو دپاره نبی علیه السلام راغی. درېمه عمره د نبی علیه السلام هغه عمره وه قرنها مع حجته، چې د خپل حج سره یو ځای کومه عمره دا کړې وه. او څلورمه عمره نبی صلی الله علیه وسلم د جعرانې نه کړې وه، چې هغه عمرة الجعرانې باندې مشهوره ده. د حنین د غزوې نه بعد نبی صلی الله علیه وسلم د جعرانې نه راغلی او عمره یې کړې ده. نبی صلی الله علیه وسلم دا ټولې عمرې چې کړي دي نو دا د بهر نه راغلی دی مکې ته، او دلته کې عمره نبی علیه السلام ادا کړې ده. نبی صلی الله علیه وسلم چرته په یو کال کې 2 عمرې کول د نبی علیه السلام نه ثابت نه دي. هر عمره چې کړې ده نو دی په یو کال کې یو عمره نبی علیه السلام ادا کړې ده. او دغه شانتي په یو سفر کې هم نبی علیه السلام یو عمره کړې ده. داسې نه دي شوي چې راغلی دی سفر یې کړی دی مکې ته او بیا په یو سفر کې 2 یا 3 عمرې کړي دي. د دې وجې نه سنت طریقه دا ده چې انسان په یو سفر کې یو عمره دا وکړي. نبی صلی الله علیه وسلم ټولې عمرې دا په هغه میاشتو یې کړي دي کومې چې اشهر الحج دي، د حج په میاشتو کې نبی علیه السلام دا عمرې ادا کړي دي. نو هغه خبره صحیح نه ده چې کوم خلک وایي د حج په میاشتو کې څوک عمرو کې په هغه حج فرض کیږي، دا خبره صحیح نه ده. نبی صلی الله علیه وسلم د عمرې په فضایلو کې دا فرمایلی دي چې عمرة فی رمضان تعدل حجة، په رمضان میاشت کې عمره کول د دې دومره ثواب دی لکه څومره ثواب چې د حج دی. او بل روایت کې دا راځي چې زما سره کوم حج څوک وکړي او د هغې څومره اجر او ثواب دی نو دومره ثواب د هغه عمرې چې په رمضان میاشت کې وکړی شي. د دې نه بعد نبی صلی الله علیه وسلم په خپل ټول عمر کې یو حج دا ادا کړی دی. کله چې په انسان باندې حج فرض شي نو بیا په کار دا ده چې انسان په تلوار باندې هغه حج دا ادا کړي، ځکه چې د مرګ پته نه لګي. په کار دا ده چې انسان په خپل ژوند کې دا فریضه ادا کړي. دا زموږ ستاسو د دین او د اسلام د ارکانو نه یو رکن دی. نبی علیه السلام په خپل عمر کې یو حج دا ادا کړی دی او حج قارن ادا کړی دی. نبی علیه السلام چې کله د حج د پر راته نو د ماسپخین د مونځ نه بعد نبی علیه السلام تلبیه شروع کړه. په ذوالحلیفه کې د مدینه چې راځي نو ذوالحلیفه دا میقات، دلته کې غسل وغیره وکړل او د احرام جامې بدلې کړي او د ماسپخین د مونځ نه بعد تلبیه شروع کړه د حج دپاره. د تلبیه الفاظ هغه دا دي چې لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. نبی علیه السلام به دا الفاظ د تلبیه ویلي او په دې باندې به خپل اواز مبارک دا پورته کو، په اوچت اواز به ویلي، تر دې پورې چې دا تلبیه صحابه هم واورېده او صحابو ته به هم حکم کو په دې باندې چې پورته اواز اوچت اواز باندې د تلبیه وایي.
نبی صلی الله علیه وسلم د هغه ځای نه را روان شو خلکو او نبی علیه السلام تلبیه دا به ویله په لار باندې. کله به بعضې صحابو چې کوم دی نو په تیزه باندې شروع کړو، کله به په مزه باندې. نبی صلی الله علیه وسلم د احرام په وخت کې صحابو له اختیار ورکړو چې تاسو که یو سړی د هر یو قسمه حج احرام تړي، که حج قران کوي، که حج تمتع کوي، او که حج افراد کوي. نبی صلی الله علیه وسلم په خپل باندې د حج قران د پاره احرام دا تړلیو. دا درې قسمه حجونه دي. حج افراد دی ته وایي چې انسان صرف حج کوي، په دې کې عمره نه کوي او په دې باندې قرباني دا نشته دی. حج تمتع دی ته وایي چې یو سړی هغه راشي د حج او د عمرې دواړو نیت وکړي، لیکن د خپل ځان سره قرباني را نه ولي. نو دی چې کله مکې ته راشي عمره وکړي، خپل ځان به حلال کړي، بیا د اتمې ورځې د ذوالحجې نه به دوباره احرام وتړي او حج به ادا کړي او قرباني به وکړي. او دریم نمبر حج قران دی. حج قران هغه سړی هغه حج ته وایي چې سړی د خپل ځان سره د خپل کور نه قرباني روانه کړي او احرام وتړي د حج او د عمرې دواړو دپاره. کله چې مکې ته راشي عمره وکړي، لیکن د صفا مروه د سعی نه بعد خپل ویخته چې کم دی نو دا کټ نه کړي او خپل ځان د احرام نه حلال نه کړي، انتظار کوي تر دې پورې چې د حج ورځې راشي او په دغه احرام باندې بیا حج هم ادا کړي او اخر کې قرباني وکړي. دا درې قسمه حج دی. نو نبی علیه السلام صحابو له اختیار ورکړو چې سړی کوم حج د پاره احرام تړي نو هغه دی وتړي. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله بیا مکې ته رانږدې شو نو بیا حکم وکړو چې چا د خپل ځان سره قرباني نه ده راوستې نو هغه د خپل ځان د عمرې نه بعد حلال کړي. او نبی علیه السلام په خپله باندې خپل ځان حلال نه کړ د احرام نه، ځکه چې د خپل ځان سره قرباني دا راوستې وه. نبی صلی الله علیه وسلم دا سفر په اوښ باندې کړی دی، په سورلۍ باندې دا به ناسو د اوښ د پاسه، او په هغه اوښ باندې به ورسره خپل خوراک او سامان وغیره دا هم و. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله رانږدې شو مکې ته نو تقریبا د ذوالحجې څلورمه ورځ وه. نبی صلی الله علیه وسلم دا د زیتوا په نوم باندې یو علاقه ده د مکې نه بهر، هلته کې شپه وکړله او هلته غسل وکړو او سبا د ورځې چې کوم دی نبی صلی الله علیه وسلم بیا مکې ته را داخل شو د بره طرف نه، ثنیة العلیا د طرف نه نبی صلی الله علیه وسلم مکې ته را داخل شو. نو مکې ته د داخلېدلو دپاره غسل کول دا یو مستحب عمل دی. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله بیت الحرام ته را داخل شو نو تحیة المسجد یې ونه کړل، نیغ راغې کعبې خواله او طواف یې شروع کړو، حجر اسود ته مخامخ شو او حجر اسود ته استیلام وکړو. نبی صلی الله علیه وسلم بیا په ښي طرف باندې شروع شو او بیت الله د خپل ګس لاس ته وګرځوله. نبی صلی الله علیه وسلم په دغه ځای کې نه د کعبې دروازې په خوا کې څه خصوصي دعا کړې ده، نه چې کوم دی نو د کعبې د میزاب د پرنالې په خوا کې څه خصوصي دعا کړې ده او یا نه څه بل ځای. بس نبی علیه السلام د دغه ځای نه طواف دا شروع کړو او د کعبې نه چې کوم دی نو دا تاوېده. کله چې رکن یمانی ته راورسېده نو د رکن یمانی او د حجر اسود په منځ کې د نبی صلی الله علیه وسلم نه دا دعا نقل چې دغه ځای کې به دا دعا ویله چې ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. نبی صلی الله علیه وسلم د طواف د پاره سم معین ذکر دا امت ته نه دی ښودلی. د دې وجه نه کم خلک چې دا وایي چې د لومبني چکر د پاره دا دعا ده، د دویم د پاره دا دعا ده، دریم د پاره دا دعا ده، نو پوه شه چې دا چېرته د نبی صلی الله علیه وسلم نه ثابت نه دي، دا سنت طریقه نه، بلکې طواف چې کوم دی دا په شان د مونځ دی، انسان به په اودس کې کوي او هر قسمه دعا پکې غوښتلی شي. قرآن تلاوت پې کولی شي، د الله سبحانه وتعالی ذکر پې کولی شي او دا شانتې هر قسمه دعا دا به کې انسان غوښتلی شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله طواف کو نو په لومبني 3 اشواطو کې نبی علیه السلام رمل کړی دی. 3 چکرو کې نبی علیه السلام به منډه وهل، واړه واړه قدمونه به یې اخیستل او ټوپونه به یې وهل په تیزه باندې به ته. دغه شانتې په طواف کې نبی صلی الله علیه وسلم استباع کړې ده. استباع دې ته وایي چې انسان دا صادر چې کوم دی دا د ښې اوږې د لاندې واچوي، دا ښې اوږه چې کوم دی دا پکې ښکاره کړي. نبی صلی الله علیه وسلم به چې کله حجر اسود ته مخامخ شو نو یا به ورته لاس باندې اشاره وکړله او یا به چې کوم دی ښکل کو او یا به ورسره خپله همسا چې کوم دی نو دا ولګوله او همسا به بیا نبی صلی الله علیه وسلم ښکلوله او دې سره به الله اکبر دا ویلي. د رکن یمانی خواته به چې نبی صلی الله علیه وسلم ورسېدو نو هغې سره به نبی علیه السلام صرف لاس مبارک لګو یا به ورته استیلام کو
او چرته نبی علیه السلام بیا هغه لاس نه دی ښکل کړی او نه رکن یمانی دا ښکل کړی دی. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د طواف نه فارغ شو و چکر دا پوره کړی په دې طریقه باندې. نو بیا راغې د مقام ابراهیم شاته ودرېده او دا آیات لوستل سورۃ بقره چې واتخذوا من مقام ابراهیم مصلی. نبی علیه السلام په دغه ځای کې 2 رکعاته مونځ وکړو چې دا مقام ابراهیم د نبی علیه السلام او د کعبې په منځ کې راغی او لومبني رکعت کې نبی علیه السلام سورۃ الکافرون قل یا ایها الکافرون ویلي، سورۃ فاتحه نه بعد قل یا ایها الکافرون، او دویم رکعت کې نبی صلی الله علیه وسلم سورۃ اخلاص قل هو الله احد دا ویلي. نبی علیه السلام چې کله د مونځ نه فارغ شو نو بیا لاړ حجر اسود ته استلام وکړو او د هغې نه پس بیا د صفا غونډۍ په طرف باندې روان شو او د قرآن عظیم الشان د آیات لوسته چې ان الصفا والمروه من شعائر الله او بیا فرمایل چې ابدا بما بدا الله به، زب شروع کوم په هغه ځای باندې کوم ځای چې الله سبحانه وتعالی قرآن کې شروع کړی دا چې قرآن کې الله ان الصفا د صفا لفظ کلمه دا مخکې ذکر کړی دا نو موږ به هم سعی د صفا نه شروع کوو. نبی علیه السلام راغې او صفا غونډۍ ته وروخته قبلې طرف ته مخ کعبې ته او د الله سبحانه وتعالی لوی بیان کړ، د الله سبحانه وتعالی توحید بیان کړ او وی فرمایل چې لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا اله الا الله وحده انجز وعده ونصر عبده وحزم الاحزاب وحده. دا دعا نبی علیه السلام ویله او د دې نه بعد بیا ځان لپاره نور دعاګانې وغوښتلې. بیا په دویم ځل باندې بیا دا دعا وویله، د هغې نه پسې بیا دعاګانې وغوښتلې او په دریم ځل باندې بیا دا دعا وویله او بیا دعاګانې وغوښتلې. د هغې نه بعد د صفا غونډۍ نه نبي صلی الله علیه وسلم راکوز شو، په طرف د مروه باندې روان شو. نبی صلی الله علیه وسلم چې کله د خوړ منځ ته ورسېده نو هغه ځای کې منډه شروع کړله او په منډه باندې تر دې پورې چې د خوړ نه بهر ووته او په طرف د مروه غونډۍ باندې ختل دی شروع کړل. اوس دغه ځای کې نښه چې کم دی دا هغه شنه بلپونه یې لګولي دي نو دغه شنه بلپونه چې کم دی دا خوړ دی د دې صفا او د مروه منځ کې ځای دی، په دغه کې به انسان منډه وهي، دا سنت طریقه ده د نارینهو دپاره او نور عامه سعی ده او پیاده مزل عام مزل باندې کېدلی شي. کله چې نبی علیه السلام مروه ته ورسېد نو هلته کې هغه شانتې عمل وکړو څنګه عمل چې په صفا کې کړی، قبلې کعبې طرف ته مخ کړو، دغه دعا یې درې کله ته وویله. نبی صلی الله علیه وسلم په دې طریقه باندې و چکرې دا پوره کړلې د صفا او د مروه په منځ کې. د صفا غونډۍ نه سعی شروع شوی وه او په مروه باندې وم چکر دا پوره شو. نبی صلی الله علیه وسلم د هغې نه بعد حکم وکړو هغه چاته چې چا سره قرباني نه وه چې هغې د خپل ویښته وخورئ یا د واړه کړي او خپل ځان د احرام نه حلال کړي او په خپل نبی صلی الله علیه وسلم خپل ځان د احرام نه حلال نه کړ. صحابه په دې باندې خفه چې څنګه نبی علیه السلام خپل ځان نه حلالي او موږ ته حکم کوي. نبی علیه السلام فرمایل لو استقبلت من امری ما استدبرت لما سقت الهدیه وجعلتها عمره. وی که ما ته پته وي چې تاسو به دومره خفه کیږئ اوس او مخکې ما ته را پته وي نو ما به چې کوم دی د خپل ځان سره قرباني نه وروستې، ما به هم د خپل حج عمره ګرځولې وي. نبی صلی الله علیه وسلم هغه چاته 3 کرته د مغفرت دعا وکړه چې کوم سړی سر خري په عمره او حج کې، او 1 کرته چې کوم دی نو هغه چاته دعا وکړه کوم خلک چې ویښته دا واړه کوي. نبی صلی الله علیه وسلم دغه ورځې په مکه کې اوسېده تر یوم الترویې پورې. یوم الترویې چې کوم دی نو دا 8مې ورځې د ذوالحجې ته وي او په دې ورځو کې نبی علیه السلام چې په مکه کې و نو نبی صلی الله علیه وسلم به مسلمانانو ته قصر مونځ ورکوو. کله چې نبی صلی الله علیه وسلم د 8مې ورځې د ذوالحجې باندې د دوحا په ټایم کې د خپل ځان سره صحابه روان کړل او په طرف د مینا باندې روان شو او د احرام یې وتړه کومو خلکو چې ځان حلال کړی و هغې د حج دپاره احرام وتړه او د دې ځای نه روان شو په طرف د مینا باندې. نبی صلی الله علیه وسلم چې مینا ته ورسېده د ماسپښین او د مازدیګر د ماښام او ماخوستن او د سحر د 5 منځونه نبی صلی الله علیه وسلم په مینا کې ادا کړل او بیا سحر چې کله نور راوخته د نور د راختونه بعد بیا نبی صلی الله علیه وسلم په طرف د عرفې باندې روان شو. په دې لار باندې صحابه چا تلبیه ویل او چا چې کوم دی نو تکبیرات ویلي. نبی صلی الله علیه وسلم دا اوریدل لیکن چا څوک یې منع کول نه، مطلب جایز دی که څوک تلبیه وي په دې لار باندې او که څوک تکبیرات وي. د نبی صلی الله علیه وسلم دپاره په نمره مقام کې یو خیمه جوړه شوې وه
چې نبی صلی الله علیه وسلم په دې باندې امر کړو چې دغه ځای کې خیمه دا جوړه کړي د نبی علیه السلام د آرام لپاره. دا نمره چې کوم دی دا په عرفه کې داخله نه ده، دا یو د عرفات چې کوم دی شرقي طرف ته یو وړوکی غونته ځای دی. نبی صلی الله علیه وسلم هلته کې ایثار شو، دمه وکړه تر دې پورې چې اسمان د منځ نه نور زایل شو. نبی علیه السلام په قصوه اوښه باندې کېناسته او روان شو په طرف د عرفات باندې. چې کله عرفات مقام ته ورسېده نو هلته کې صحابو ته خطبه وویله او لویه اوږده خطبه وویله چې پای کې نبی صلی الله علیه وسلم د اسلام قواعد دا بیان کړل او د مشرکانو د شرک او د جاهلیت رسمونه هغه بیان کړل او په هغې باندې رد وکړو، د هغې نه منع وکړله. الله سبحانه وتعالی چې بعض کوم تحریمات محرماتو حرامولو هغه الله سبحانه وتعالی د نبی صلی الله علیه وسلم په ژبه مبارکه باندې په دغه خطبه کې امت ته بیان کړل چې هغه سود دی او دغه شانتي جنګونه دي او څه. نبی صلی الله علیه وسلم چې څومره امور د جاهلیت نه یو پرمل چې دا زما د خپل لاندې دي او دا ختم دي. نبی علیه السلام په دې خطبه کې د زنانو په باره کې خصوصي وصیت کو دغه شانتي د امت ته د کتاب او د سنت باندې منګول لګولو ترغیب ورکړ. نبی صلی الله علیه وسلم داسې یو ناشنا بیان وکړو په دغه خطبه کې چې صحابو ته دا اعلان وکړو چې ما تاسو دین دا ضرور رسو. صحابه گواه کړل په دې خبره باندې چې ما تاسو دین ضرور رسو کنه. صحابه اقرار وکړو چې او اے د الله رسوله تا چې کوم دی خپل امانت دا ادا کړو، خیر خواهی د امت دا دی وکړله. چې کله خطبه نبی صلی الله علیه وسلم وکړله د هغې نه بعد نبی علیه السلام بلال رضی الله عنه ته امر وکړو نو هغه اذان وکړو او بیا اقامت وکړو او د هغې نه بعد نبی صلی الله علیه وسلم د ماسپښین 2 رکعاته وکړل او په هغې کې یې قرائت پټه باندې وکړو، سرن مونځ یې وکړو، یعنې د جمعې مونځ یې ونه کړو، د ماسپښین مونځ یې وکړو. اگر که دا ورځ د جمعې و نبی علیه السلام چې په کوم کال باندې حج کو نو په هغه کال باندې د عرفې ورځ دا د جمعې ورځ وه او د هغې نه بعد بیا نبی صلی الله علیه وسلم بیا دوباره اقامت وکړو او د مازدیګر 2 رکعات یې ورسره وکړل، جمع بین الصلاتین د یې وکړلو او د هغې نه بعد نبی صلی الله علیه وسلم د دعا دپاره دا باقي وخت تر د نور د پرېوتلو پورې په عرفات کې تیر کړ. باقي به انشاءالله په بل درس کې بیان کو. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.